بسم الله الرحمن الرحیم ورډ پروګرام کې نن موږ تاسو وایو ریفرنسز کې سمارټ لوک اپ کنه که غلط شوی نه نو د سمارټ لوک اپ چې دا مثال یو لغت چې کله ته ولي کې انتخاب دې ک ترته چې ماته په انټرنیټ باندې دې معنا وګوره د دې تعریفونه راته وګوره ډیفینیشن یا د دې پورې مربوط ایمیجز عکسونه راته وګوره او د نور معلومات هم دغه بټن د مخ کې په دې ریویو کې په دې ځای کې دغه بټن باندې چې ته کلیک کو تیزارس نه کوم سره کوم تلفظ کې دی باندې کلیک کا نو دا د ورډ په خپل ډکشنری کې د افس په خپل ډکشنری کې دی یو لغت معنا ویل ته ګوري تاسو کمپیوټر کې دغه کې نه ریویو کې به ریویو کې وګوره ریویو کې به وي ریویو دلته وګوره ریویو پیدا دي که ریویو کې دغه آپشن چې کوم دا سمارټ لوک اپ نو زه شپاړس دې انسټال د کوم یو ده افس شپاړس کې په دغه ریویو کې به وي که دلته نه وي د ما اپډیټ شوی ده له دې نه پس راځو موږ تاسو په دې ریفرنسز کې آپشن دا سایټیشنز اینڈ بیبلیوګرافي سایټ چې دا ورک سایټډ حواله ته وایي مثال د فلانی حدیث راوی یا چا روایت کړی ده دلته مطلب ته تر ماخذ کوم ځای راخستل شوی دا مثال ته لیکل کړي دي په مونوګراف کې خامخا له موږ او تاسو نه دغه ماخذونه غواړي نو زه غواړم چې دې نه پورته چې کومه لیکنه دې ته ماخذ ولیکم دې لپاره به راشي انسرټ سایټیشن ته او دلته به ایډ نیو سورس دې باندې به کلیک کړئ سورس هم سرچینې ته وایي ماخذ ته وایي کله کوم فلم کې د ډایلاګ لیدلې کنه یو نه درخستې یا خبر واخلي مختلف ویب سټ نه درخستې کوم راپور نه درخستې کوم ژورنال نه درخستې کوم کتاب نه درخستې د کتاب نوم فرض کړئ دی زبر نه لیونای کېږم پیدا کېږي نه او چا چې پښتنه وکړي چې ختم دي کتابخانه کې تایید کا دلته مې ریکوال په نوم په ځای مې غوړي ک دلته کتاب ټایټل ولیکي او دانش لیکلی کنه بغزاده دانش په کوم کال کې 2018 کې لیکلی دا دیر د فکر د دیر ښار فرض کا او خیبر پرنټر یې فرض کړي خیبر پریس یې د دې طبعات یا پرنټینګ کړی دا او نړیوال سطح باندې یوه اداره ده د کتابونو ISSN د انګلیش کوم کتابونه چې کله تاسو واخلئ او هغه لیکوالان چې دغه سره راجستر وي د کتاب هغه ورته مطلب دغه کره کتنې نه تیر سي چې صحیح د بیا نمبر ورکړي نړیوال نمبر نو هغه فرض کړئ دغه کتاب دغه نمبر ده او اوکې دی دلته یو کې دانش 2018 د سټایل به بدلیږي هغه مونوګراف کې یو دوه درې غواړي ځینې ځایونو کې بیا دغه رقم غواړي ځو کته یو بل ماخذ هم دلته موږ تاسو ورته لیکو ورته چې دغه لیکل مې د دې نه پورته لیکل مې له بل مکه دغه نه درختي صرف په کلیک پکې کنه ایډ نیو سورس ته اجازه مې دې لچن راخته دا نه یو ژورنال نه دې کې ځینو کې معلومات ډېر زیات غواړي چې معلومات نه وته کې کوم کنفرانس نه کنفرانس چا جوړ کړی وو ته دا جوړ کړی وو احمدی جوړ کړی وو او ټایټل د شی په باره کې دا فرض کوو د رباط سرک په دې باره کې فرض کړه دا سیمینار کې چې دا کانفرنس او کوم کال کې 2019 کې کوم ښار کې ګردیز ښار کې او د دې کانفرنس به مثال چا مثال خبر کړي مو کوم رادیو کې خبر کړي یا مثال مجلې خبر کړي دغه نمبر ټولي کې موږ ورته کو چې الفلاح غد متجبه زغ کړیو او دا ISN نمبر دا هم لکه چې لري په نړیواله سطح کنفرانسونه ISBN نمبر ته چې بس سید نو کېک رباط سرک سید کنفرانس نوم ده نه ماخذونه په اخر کې لیکل کېږي کتاب او ټول بیا په اخر کې لیکل کېږي هغه ته وځو د دې نه پس فرض کې دغه لیکل مې د کتاب یا د ماخذ نه راخستي خو ماخذ باری کې ټول معلومات فعلا نه لرم غواړم چې هغه راټول کوم بیا ولیکم خو دا ځای تیار نه کومه ځینې کول لپاره براشي ایډ نیو پلیس هولډر پلیس وای ځای ته هولډ نیول وتا
پلیس هولډر ځای نیونکی لکه اکثر مثال کوم کابل ته یو کس روان تیرې نه زنګ ورته وي منشي ته چې ما ته یو سړک ونی هغه ځای سړک ونیسه یو سیټ راته ونیسه دلته بیا زه ورخېږم که نه هغه تیار یو سیټ ته ریزرو کړي بوکینګ ورته وکړي هلته د هغه ځای کې او بیا چې کله هلته ورشي بس تیار موټروان چې ګرځي چې کوم ځای کې به ولاړ وي که نه نمبر یې ور کړی نو دلته موږ صرف ځای نه ښتو دا مې یو عادي مثال دی په دې باندې کلیک کړه پلیس هولډر نوم ورکوې څه نوم ورکوې نوم ورته ولیکه که نه ورکوې نوم دغسې یې پرېږده پلیس هولډر 1 فرض کړه دغه 3 ماخذونه موږ او تاسې لیکل خو دې کې به اوس تغیرات سره کم کوو دغه نوښت مثال چې کوم معلومات دی به سره کم کړي کولار به شي مینیج سورسز ته او دې طرف ته څومره تاسې ګور ډېر مخکې چې کوم دا جوړ کړي دي دغه 3 اوسني دي کرنټ لیست په دې کې د 2 سره ټیک مارک نه مطلب معلومات پوره دي خو دریم چې دا سوالیه نشان ده پلیس هولډر ورته چې ایډیټ یې کړه دلته هغه ځای ته راغی زه ورته چې دا نه راخیستې ویلې و فلم نه د جانګري او فلم په هغه وخت کې موږ پوهنتون کې نوم یې و شریف بدماش بازار کې روان وم هغه پوسټر یې لګولی چې کوک کې ولاړو په دا لارې مې تر پوهنتون ورته خندل شریف هم ده مال بدماش هم ده پروډکشن کمپنۍ ده فرض کا یو څه نوم به ورکړو خیبر پروډکشنز چا چې مثال ریکارډینګ کړی ده ډایرکټر یې دی فرض کا څه نومېږي ضیاء الله چې کوم دا ډایرکټر ده په کوم کال کې 2000 یاره نمو کا اتم کالو په دې کې فرض کا دا راغلی او کیک ټول سره ټیک مارک کلوز کا اوس په آخر کې دې ماخذونه لیکو پیج بریک نوی مخکې د پاستول کې ماخذونه او را بشي بیبلیوګرافي ته په دې ځای کې به له دې ځای نه بیبلیوګرافي ریفرنسز ورک سایټډ که دغه سټایل کې دی خو په کلیک کې دغه نه یو کې چې نه انزرټ باندې کلیک کړي به ترلو ته پیسټ کی او را بشي دې ځای کولای شي سټایل ته بدل کی او تم چې هغه نمبر نمبریکل ریفرنس باندې کلیک کې نو شماره ورکړه شماره ما هغه تړول د پښتو ته نو الته به هم اوس په ماخذونو کې پر اول سر کې ګوري یو لیکري استاد بیا دې الته یو ماخذ ګوري چې کوم کتاب یې چشنه راخسته ده سټایل بدلول دي که سټایل بدل کې بس سټایل ته واره هارورډ دا ګورو دې ته وخت او ځینې نور سټایل نه هم ستب کې دا کې به الګ دسه فراخواله راغی کې نو دا سټایل له بل د هم پر اخره کې په ماخذونو باندې هم سټایل کې تغیر راولي دا ماخذونه په اتومات ډول لیکل د دې نه بس راځو انزرټ کیپشن موږ تاسو چې کله یو کتاب چې لیکو د موضوع مطابق دغه پورې مربوط عکسونه هم کې راغلو نو زه انزرټ ته پکچر راغلو زه ته مثلاشه ډاونلوډ کې ما سره عکسونه شته فرض کړه دا عکس مې راواخیسته او د دې عکس چې کوم د سایز مې لګ کم د دې عکس لاندې اکثر وخت لیکلي وي چې اول عکس د دې چپټر کې یا د کتاب کې دویم د لږ معلومات هم سره لیکلي هغه به سره کوم لیکو دا معلومات په ریفرنسز کې له همدې اپشن لارې لیکل کېږي انزرټ کیپشن هلته وګورئ یو ښکارېده که نه فیګر 2 فاونټین دې باندې زه کلیک کوم ورته ما ته چې تاسو سره زه فیګر ولیکم لیبل فوټو که نه ایکویشن ټیبل که دا فوټو دې نه وي خوښ دا ډیلیټ کړئ نو کوم لیبل چې انتخاب کړئ دا ډیلیټ لیبل باندې کلیک ډیلیټ کی ګول د لیست نه لري شته او که چېرته نوی لیبل جوړئ نیو لیبل باندې به کلیک کړئ دلته زه ته چې پکچر نوم ورکړه او اوکې پکچر 1 پکچر 2 بیا به دغه لیکل چې کومې په کوم ځای کې بلو سلیکټډ آیټم د دې نه به ښکته وي که نه ابو پاس به وي تر د ته چې ښکته دي وي ایکسکلوډ لیبل صرف یو دوه درې شمېره ورکړه لیبل تر ختم کړه یو تم چې وي دی او نمبرینګ دې سره کوي 1 2 3 وغیره تم چې بیخي صحیح ده اوکې کا اټو کیپشن باندې کې چیرته کلیک کړئ دې نه پس مطلب چې کوم عکسونه تاسو راخلي په خپله به دغه پکچر 1 پکچر 2 پکچر 3 به ورته لیکي خو اکثر وخت ناکامیږي کله کله څه شي ځکه چې موږ ورډ راجستر نه یي په سمه توګه نو ستونزې لري ځینې زه ته چې اوکې کا څنګه چې اوکې کو زه لیکل هم سره کولی شي موږ ورته وایو دا د استغفار باره کې یو بل عکس هم راخلم
نور کار آسانه سیټینګ دی وکړه ته دلته یو پکچر انزرټ کا او راواخلل دې ځای فرض کړئ همدغه دا کستار کوشنه هم ده را به صرف ریفرنسز ته او انزرټ کیپشن باندې به کلیک کړئ او اوکې وکړئ دې سره د کس لیکل کول نو هغه هم سره کولی شي او ته دلته چې کومه ده کلمه طیبه او دا هم ایټالیک ده ته د ایټالیک نه دغه تېر شه نور د ایټالیک وي سره ښه مونږ په مونوګراف کې د جدولو ځان ته غوښته فهرست لکه څنګه چې ماخذونه په اخر کې لیکل کېږي د عکسونو به ځان ته غوښته د دې په اړه پوهنتون خپل اصول دي نو تاسو اوس کولی شئ د دې په اخر کې د دې هم یو هغه جوړ کړئ فهرست چې کوم عکس په کوم مخ ده دا به وي د عکسونو بیا جدول را به شي ریفرنسز ته او انزرټ کیپشن کې به راشي ملکه چې چلو کړ خدا انزرټ ټیبل اف فیګرز دې باندې بکلیک زه په اپډیټ ته ولاړم د دې ځای به چالو ته انتخاب کې اوکې وکړي دلته تاسو وګورئ چې اول پکچر چې استغفار باره کې ده په اول مخ ده او پکچر 2 کلمات طیبه باره کې د دریم مخ باندې دا په هم دې ډول تاسو اپډیټ کولای شئ لکه څنګه چې موږ تاسو دلته پرونه کار وکړي لدې نه پس چې کراس ریفرنس موږ تاسو دلته ویلو په انزرټ کې لینکس سیکشن کې کراس ریفرنس کنټرول ونی سره کلیک کړئ ته مې ورسوه یا دغه کوم نور کې تاسو جوړولای شئ خو د دې نه پس چې کوم ریفرنس دا کوم ټیبل دلته جوړیږي اوب تاسو ډېر په مشکل دلوي او ډېر مهم هم ده ځکه چې ما فائدل دلې ده یو خو مثال یو مفصل کې اکثر د کمپیوټر ساينس په کتابو کې لګلای ده په هالیو کې په ځینو کې او د انګلیش کې کوم لیکل شوی دي مثال یو موضوع د ریم یا یو موضوع د سی پی یو یو د کتاب اول سر کې فهرست وي په هغه کې تو ګوري چې په فلاني مخ باندې دا موضوع تشریح شوی ده خو کېدای شي د ریم یا د سی پی یو دا موضوع چې دا په بل موضوع کې د نن دغه اعلی بل څه کار بل څه اجرا اجرا کوي نو ته یو معلومات نه خبرېږي که غواړې چې د یو کتاب نه د یو موضوع مبارک چې څومره معلومات وي ټول راواخلې دغه لپاره دا فهرست ډېر ضروري ده د کیپشن ډېر دی او زه د استعمال طریقه درته ښیم د مثال په توګه دغه ځای کې ما ورته ولیکه فرض کړه موږ سره موضوع د ریم دا مې یو په اول مخ باندې لیکلی ده صحیح ده کنټرول سی کاپي مې کړ فرض کړئ د موضوع باره کې په دغه مخ باندې هم لږ څه لیکل شته او یو بل مخ باندې هم زه لیکمه فتن چې دلته بیا به دا انتخاب کې هغه موضوع به ته انتخاب کې مهم موضوعګانې چې بیا به انتخاب کې را به شي مارک انټري ته په دې کې ما تاسو ته مخکې چې اپشن ډېرې دي مارک باندې مه کلیک کوئ ځکه چې بیا به ما چې کوم اوس انتخاب کړی دی صرف یوازې دا به دې وپېژني زه ورته چې نه مارک آل چې چېرته هم په دې کتاب کې دغه موضوع دغه لغت لیکل شوی ده په ټول کتاب کې نښه کا ګورې نښه که زه به ځینې فرضي راواخلم فرض کړئ ایچ بیا مې تاسو د پوهې لپاره هغه راواخیسته وی ورته هم چې راواخله او پروف راواخله ډبل کلیک سره لغت انتخابیږي نیو راواخله او دیټ راواخله زه به داسې فرضي موضوعګانې راواخلم نورې کلیک او دغه فهرست چې بیا بیخي د ډکشنري په شکل وي تاسو به چې په دې کې د معلومات څنګه پیدا کوو ډېر اسانه دي دې پیدا کول ځکه چې د ډکشنري په رقم وي ورته چې بس دي دغه د نښې اوس راغلی زه د نښې تر لرې کا او د کتاب آخري سر ته لاړ شي آخري سر ته پیج بریک مې کوته دلته اوس ته ماته دغه فهرست جوړ کا دغه موضوعګانو را به شي انزرټ ته انزرټ انډیکس باندې به کلیک کې سټایل به ورته انتخاب کې او ته فینسي صحیح ده اوکې تاسو وګورئ هغه موضوعګانې چې له سی نه شروع کېږي کلیک مې صرف کې راخستی ده دی په اول مخه هم شته په دویم هم شته په دریم هم شته تر نهم مخه پورې په دې هر ځای تکراري لیکل دي کنه دا لغت په دې هر مخ کې شته دا نور ټول دغه رقم دي خو که چېرته زه لاړ شم ریم ته تاسو وګورئ یو په اول مخ د لغت استعمال شوی بیا په څلورم بیا په شپږم نو اول مخ ته لاړ شو ټول معلومات وګوره څلورم مخکې هم د لغت شته هلته یې وګوره شپږم کې وګوره که په نورو صفحو یې هغه هم درته رااخلي نو دې کتاب کې د دغه موضوع په باره کې چې څومره معلومات دي ته ټول راخیستلی شي نو
کله کله به چې موږ یعنې ذکر راګیر شي بیا به دغه ډېره استفاده کوله امتحان په وخت کې به ډېره فایده کوله یو خو مهم موضوعګان دې تیارې نښه کړي وي لیکوال اخر کې دې کې مهم شان راخسته داسې نه کې راخسته کې لکه ما چې راخستې هیلپ راواخله لوک راواخله که نه د موضوع باره کې دغه رشتې په باره کې څومره مهمه موضوع هغه تیار استاد نښه کړي وي لیکوال تیار نښه کړي وي نو دغه ډېره ګټه ده بل څومره معلومات چې دې کتاب کې دې چپټر کې دې لیکلي وي هغه ته ټول ترلاسه کولی شي دا به ډېره فایده لري پښتو کتابو کې هم اوسه پورې نه دلدلی خو دا د انګلیش او دا ټیبل دی که چېرته اپډېټ کوو دا هم ته کولی شي چې دې ځای اپډېټ کړي بل سایټیشن دلته هم ده او په دې ځای کې هم د سایټیشن ماخذونه هلته موږ ډېر معلومات لیکل کله چې په لنډه توګه یې لیکم ماخذونه دومره معلومات څوک ورکوي کتاب د ISBN نمبر یې شي د ISSN نمبر یې شي د چا لیکلی و چا چاپ کړی وغیره وغیره زه ته د ټول معلومات نه در کوم نو ماخذونه هم بالکل په همدې ډول تاسو لیکلی شئ د مثال په توګه دغه ځای کې یو ماخذ زه لیکم فرض کړئ احمد یو کتاب لیکلی ده ورپسې کامه د چون کړه د کتاب نوم ولیکه یا کال ولیکه زه ته زه به کال ولیکم ځکه چې په کتاب باندې به وخت ډېر تېر شي بیا فرض کړئ دې موضوع نه ما لیکل راخیستي دي کنټرول سی په دغه مخ مې هم راخیستي دي او پورته ځمه په ځینې یو نیم بل مخ باندې مې هم راخیستي فرض کړئ په دې مخ باندې بیا د دغه استعمال هم د دې ماخذ استعمال هم بالکل د دې هغه په رقم ده را به شي مارک سایټیشن ته د کې آپشن ډېر دي مارک آل باندې به کلیک کلوز به کې اوس به راشي ته د مخې لر کې زبل ماخذ هم ولیکم کم از کم چې دوه خو وي ورته چې یو بل ماخذ چې دغه موږ سره ده په اول مخ باندې او علي یو کتاب لیکلی ده په 2018 کې دا هم له دغه نه راخیستی د کتاب نوم او کال کنټرول سی او دلته هم چې بل مخ باندې مې هم له دې نه لیکل راخیستي دي ته هم چې دغه دي او ښکته ځم پیج ډاون سره او دلته مې هم لیکل راخیستي دي دغه ماخذ نه بیا دغه رقم انتخاب کې او را به شي ریفرنسز ته مارک سایټیشن ته مارک آل ته کلوز یې که اوس ماخذونه په آخر کې چې کله ته لیکې لاړ به شي اخري سر ته کنټرول اینډ او کنټرول انټر پیج بریک وکړه ماخذونه به دلته ورته ولیکې او را به شي ریفرنسز ته او انزرټ ټیبل آف اتھارټیز دې باندې به کلیک کړې یو سټایل به ښایسته غوندې ورته انتخاب کړې او د هغه نه وروسته به اوکې کړې تاسې وګورئ احمد چې کوم کتاب لیکلی ده په 4 او 9 مخ باندې معلومات راخیستل شوي دي او علي چې کوم لیکلی ده هغه په اول 3 او وبم مخ باندې او اپډیټ ټیبل په دې کې چې کله ته کلیک کې دا هم اپډیټ کیږي مینز کې به ژوند بیا سبا کار ان شاء الله